هغه پیژنې ملګرو، هغه یو غټ اجمل. د بابا چې د ملا تیر و، چې د فخر افغان مر و، هغه پیژنې ملګرو، هغه یو غټ اجمل. مینا مینا محبتو، د نفرت نه نفرتو. مینا مینا محبتو، د نفرت نه نفرتو. هغه وخت به هم پیش پیشو، هغه وخت به هم پیش پیشو چې په جرم سیاستو. لور مینار د حوصلېو عجیبه شان شخصیت و، لور مینار د حوصلېو عجیبه شان شخصیت و. اډاړه یې د پت جوړه، اډاړه یې د پت جوړه، بس همه غیرت غیرتو. لوی دلیل د پښتنو، هر یو گفت مدلل و. هغه پیژنې ملګرو، هغه یو غټ اجمل. یو ناره د انقلاب وه، یو ناره د انقلاب وه، د حمید د زړه آواز و، د ادب په ګرانه ژبه، د نیمل دریا خان راز و. بابا تلر محمود و، دی بابا لره ایاز و. د خپل خوی له برکته، د هر چا زړه کې ممتاز و. هغه لال زیر زمین شو، هغه لال زیر زمین شو چې والد د دې ایمل و. هغه پیژنې ملګرو، هغه یو خټک اجمل. زه د اجمل صاحب یوه خبره تاسو کوم، ما چاته وویل چې ډېرې خبرې د هغه ډډې ته کټې پې قربانۍ کېږي، خو دا یاد ساتئ چې په سوونو پېړۍ تېرې شي او یا راغلي تاریخ څومره لیکلو کې دا به کمی چې په دومره لویو عهدو پاتې شخصیت او په دومره لویې لویې عهدې هغه ته میلاو شي. تاسو ته پته ده چې هغه څو سپاتې نه شو او یو ډېر فقیر قبر ته لاړ شي. نو دا ډېر لویه د سعادت خبره ده چې هغه د خلکو خزانې ته، د قوم مال ته کلاس رسېدلې دي هم، نو د قوم خزانې خزانې ګڼلې دي او ساده یې وتړلې دي، غوړولې تش تللې او تش راغلې دي. که داسې خلک پیدا شي، قسم په ذات د خدای دی چې دا ملک، دا پښتانه، دا به ټول خوشحاله شي، دا به چې بس د حاله شي. دا موږ او تاسو چې د غریبۍ چلې وو، دا برسو خاماران ناستې دي راښکل کې چې ځای دوره شي، نو بیا څوک راشي د خپلې علاقه دومره لوی دي پورسی. نو زما نوم دا یو اجمل خټک و چې هغه ډېر عهدو باندې پاتې شي و، خو یو ډېر فقیر انسان و. موږ ورسره ډېر نږدې پاتې شي و. الله دې هغه ته مغفرت نصیب کړي. والسلام. ملګرو یو ورس کوم چې دلته کې اکمل لیونی سره د پښتو شاعرانو کتابونه دي، نو مهرباني وکړئ چې هغه دې بیا قیمتن واخلي او ورسره اکمل لیونی ته خاص کوم چې راشي او خپل کلام پیش کړي. اکمل لیونی پخوا به خلکو ویلې چې سپي لیونی شوي دي، پخوا به خلکو ویلې چې سپي لیونی شوي دي، اوس چې ځان ساتئ ورسړي لیونی شوي دي. اکمل لیونی